پر درویش تاریخ باندې خو نو زمشتي هغه کلچر دی چې کوم بولی د پښتنو ورځ پښتانه د خپل ورځ چې د اغل منځي زما ډیر فکر نو ورته دا اوس خاص تل منځ په ټیم ورته فکر زو خبره دا چې د عزیزانو زه مختصره خبره کوم پښتون يم پر پښتونوالي بګایي جو ګنا نه ده بده خبره نه ده ناجایزه نه ده د خپل قریب سره په ناجایزه کې نه درېږي صحیح سلو او که پر ناجایز ورسره ودرې دا قرابت نه دی دا حرام کار دی حرام وسوس خبره داسې د عزیزانو چې موږ الحمدلله پښتانه یو په پښتنو کې دوی خبرې تیرې شوي دي پښتانه نه دي پښتانه یا مشرک یا مسلمان دا نشته په پښتنو کې چې دا هندو دی دا سیک دی دا عیسائی دی دا یهودی دی په پښتنو کې دا نه دا بیا د الله پاک عجبه پیرزوینه ده د اسلام سمخ کې پر جهالت او پر شرک باندې وو د اسلام څخه ما بعد بس مسلمانان شو بدوی خبرې په ما باندې کې بل خبره چي دا اغه نسته اوس مقصد دا دی عزیزانو دا اوس چې کوم ورځ موږ منځو د منځل څه معنا څه مقصد لري دا څه معنا او څه مقصد دی مقصد دا دی لکه چې زما او ستا پلار او نیکه پر پښتو څونه ولاړو په پښتو څونه پوو ما او تا هغومره نه ولاړو نه پوه یو پوه شوس نو ما او تا چې سبا نه وي نو دا زما او ستا آینده نسل چې کوم دی هغه به نه پر پښتو ولاړې نه به په پښتو باندې پوه یې دا ما او تا چې دا خپل پښتو لمانځو دا په دې لمانځو چې دا خپل بچی په دې باندې پوه کړو چې زه څوک یم له کومه راغلی یم کله راغلی یم او څله راغلی یم دا دغه معنا ده بیا به یوه خبره دا درته وکړم عزیزانو چې دا سبا ورځ چې کومه ده دا درویش تاریخ دا زموږ د پښتنو ورځ چې کوم لمانځل کیږي په دې کې چې څومره فحاشي څومره بې حیايي کیږي تقریبا په نورو ورځو کې نه کیږي یو به د یوې ورځې پښتونوالی در ګرځی چې په دا ورځ د لونګۍ په کرایه پیدا کړې ده بل چا څه دې راوړې د ملا او د طالبه څه یواره تا وتړه یوه لونګۍ د څلوېښت هلکان دي بس تصویر یې کې واخېستې بیا بل وتړه بیا بل پر سټېټس پر هغه آی ډي مای ډي باندې تصویر ورکې دې ته پښتونوالی وایې دا پښتونوالی نه دی دا جتوالی دی جتوالی پرون نه وی پښتون سبا نه یې پښتون نن په لونګۍ خدای راته پښتون کړلې دې ته موږ پښتون نه وایې صحیح سلو ما او تا به دا اندازه ولګو چې ما او ستا نیکګان ور نیکګان دا تر ما او تا ولې شو چې ما او تا تر هغو ناکام وي دا پښتنه به وکړو زما وستانی کو ورنیکو ترنیکا دا ول دومره آباد او شاد وو دا ما تا ول دونه برباد او تبایو دا وجه څه ده هغه وجه دا ده چې زما وستانی کغان زمشتي پلرونه دا غیرتمن او غیرتمن غیرتمن څه معنی غیرتمن دا ولو چې چا به د چا ولور ته په کم نظر وکتل نو به بیا له هغه سترګې ایستلې صرف په دې خاطر چې تا پلانی چا خور یا ولور ته په کم نظر کتلی دی دا غیرت په دې کې ولو او دا غیرت په مشکل نشته په پښتنو کې دا غیرت وو چې څوک برالی مظلوم به تر لاس ونیوي لاس به ورپېچي ته به دا ظالم لاس ونیوي خبردار دا نشي کېدلی سر به یې لم ژوند به لم ځواني به لم کور به لم کلی او قبیله به لم خدا نه به لم چې زه به دا خپل غیرت تر پښو لاندې کوم ته به ظلم کوي زه به تا ته څه نه وایم زموږ تی پلرو نیکګان دغه کول ما ته دا خبرې کوو کمی کولې پر هغه نقش قدم روانې کمی نه کولې اسې پر پلرو پر نیکګانو باندې ځانونه مه تاوانوي پر هغه ځانونه مه تاوانوي زموږ پلرو نیکګان ډیر حیاناک انسانانو زموږ پلرونه نیکګان دا ډیره حیاناک څنګه حیاناک وو حیاناک به داسې ولو چې په کور کې به نارینه نه وو زنانه به وه میلمه به رالی دا میلمه چې به دې زنانې د دې کور خدمت کوي چې چای راوړه شلومبې راوړه اوبه راوړه ډوډۍ راوړه مجال دی که دې میلمه داسې لوړ ورته کتلی لاندې کتل داسې بلله چې دا مې خور ده دا مې لور ده دا مې مور ده داسې بلله دا دا زموږ د پلرو او نیکګانو دا یو ډېره لویه کارنامه ده بې حیايي په دې کې نه وه تاسو وګورئ دا زموږ پلرو نیکګان دا وایي موږ په بدکاري قسم ده که پیدلو دا بدکاري ګرڅه ته وایي قسم ده که موږ په دې خبرو پیدلو راسه زه نن ورځ پر داغه روډ و تاته در ښکاره کوم مشر سړی به د خپل لمسۍ سره به بدکار کړی پښتانه درشایم پښتانه اوس واس په خبرم سر خلاصېږي لږ سر خلاصوي په خبره باندې
په دې سره نه پښتون کې چې مالونګي وتاړل چې مالونګي نه تړلې بیا ارشن دې دا معنا ده په دا ورځ پښتون نه په دا ورځ پښتون نه زموږ خلک زموږ مشران ډیر حیا نه کوو صحیح سو نن خبره دې تر اوه تلا چې زه د ملایانو د ضد د طالبانو د ضد د دین د ضد د اسلام د ضد راولاړې جما لور د باندې کالج لراولم یونیورسيټي لراولم اسکول لراولم بیا و الحمدلله دا پیغور دی ما ته څوک نه راکې چې مولوی صاحب تاسو په بچانو تعلیم نه کوي په زامونه هم کوم په لونه هم کوم صحیح سم دا واوري خدا نه کوم چې دا زما خپل بچي وتا ته نه چاو کوم زه پښتون مالونګي تړلې د خپل لور مې راوستلې ده ته به هلته ناشته په صوفه کې زما لور به وتا ته رخصیږي لعنت زما پر ژوند لعنت زما پر ځواني لعنت زما پر دا دا کلتور باندې تا لور څل راوستلې ده تا څل راوستلې ده تا څل د خپل خور راوستلې ده نه چا وای ستاو دغه ډانسرانو څه فرق وو ستاو دغه څه فرق دی چې خپل لور به نیلامولې په تعلیم کې به ما وتا د جهان سره چې کو سیالي کوو په تعلیم کې به ما وتا پر ورځ ځان سره برابر وو تا که به ته په مخ راخستې ده تا لور راوستل نه چا وای لوی کمیس دی په هغه وسط دي خلک ورته ناست دي څه کوي یار شرم وکي حیا وکي غیرت وکي ضمیر لري دا څه کوي اجب بنا در تکو وای وایو پښتونو دغه پښتونو هغه د خپله ګورو د خپل کوروالا سره پر یو خبره اختلاف رالی چې اختلاف رالی نو بیا عدالت شو عدالت کې پیشي شروع شوه پر دا خاوند باندې شدی یو ډیر لوی مطلب مال چې زما په دپسې مہر پاته دی سونه پاته دی چاندې پاته دی په لکو مې روپۍ ورپسې پاته دی خاوند ما ورکړی دی خاوند وای ما ورکړی دی خو نو فیصله نه کېدله جج او قاضي ته پیښ سلو چې پیښ سلو نو رالو هغه خاوند نو خپل مدعا بیان کا کوروالا خپل مدعا بیان کړل قاضي ویلې و دې زنانه ته ولخور ته د مخ لڅکه نو مو بیا گواہی و خبر یو مجلس سره وک تا مخ پټ کړی دا رقم مجلس ته سی کېدلې دی خاوند صورت ویلې خبردار قاضی صاحب جج صاحب بس فیصله وکړه د شتې چې پر ما کومه دعوه کړې ده ما منلې ده ما تسلیم ده څو روپۍ دي په لکو سونه ده سپین زر دي ما ته منظوره ده دا زه در کوم خو زه نه غواړم چې زما د ښځې مخ ته وویني دونه لویه مقدمه دا یې بیلله صرف په دې باندې چې زما د ښځې مخ څوک ونه ویني نن ما وتا هیڅ یو مقدمه په ما باندې کې نست خپل لوړې خپل خوندې مې راوستلې دي منم تعلیم فرض دی منم تعلیم فرض دی کده بچانو دی کده بچیانو دی فرض دی خو دا حرام دی دا کفر دی دا په پښتونوالي کې کفر دی چې ته خپل ښځه راباسي د الله رسول و دې ته د وس ویلې دی د الله رسول و دې ته جهنمی ویلې دی د الله رسول و دې ته لعنتی ویلې دی چې سړی خپل لور خور چې دا غره وباسي خبردار کرشتہ پښتونې د پښتون بچی د پښتني مور شدی دی خړلې دی فریر د داسې سره د ما بین جواب اسا په خوا خو زموږ خلک ډیر په دې خبرو شرمېدل اوس خو سړی خپل لور روانه کړي د چا سر لاس ملاوي شجر روانه کړي د چا سر لاس ملاوي ولې ملاوي خیر خو به ولې عزت نه يم ناموس دی نه يم زستا عزت نه يم یو سړی یو زنانې ماته ویلې مجه په سلا کوله پښتانو دې زنانې ماته ویلې ول مولوی صاحب زما دا خاوین ما ته ویلی دی چې زما یاران راځي ته بلا سر ملاوي کنه ملاوي زه تا طلاق کوم بیا موږ په سلا کول بیا یو زنان ویلی ول مولوی صاحب زما دا خاوین سره زجو نه تیروم ولا نه تیرې خوري په تنهایی کې خبر سره وکولی خوري خیر خو به ویلی ول مولوی صاحب دا زما خاوین زی زی به ویلی او مطلب بار کراچی ولا ور ورځي شي ده ول التیمات ویلی که زما یاران را تل بندې به نه دروازه پر خلاصې کزه د باندې نو کاغذ څه درته ته باغه کوي ژوند سره تیر کما یا الله اکبر الله اکبر دا پښتو سوالا پر دا پښتو دی لعنت په دا پښتو مې شرمېږو دا پښتو د جهنم لار ده او دا پښتو بسړی جهنم ته رسېږي مش خو ډېر غیرتمن نام تو پښتون لرو را واخلې د خان شهید سی واخلې بیا ځه تر باچا خان پر بیا ځه ازما واستاغه لول ول پښتانه چې شملای په ټول ژوند لاندې نه درایل کړي نشو کړي ده د بل د عزت يم خیال ساتي د خپل عزت يم خیال ساتي د بل د پتیم خیال ساتي د خپل پتی هم خیال ساتي د بل د لوریم د غوړ خیال ساتي لکه د خپل لور شي خیال ساتي او اسورو تعلیم لزه دروازه ته ویډیو تا کیمره پټ کړی دي
یا په باتروم کې یا په پلان پلان ځای کې سبا د خلکو د لولو عزتونه نیلاموي دا وینې دا زه شیروم دا شی به وکړي دا شی به وکړي دا تعلیم نه دی دا تعلیم نه دی په دا به موږ نه سره دوکه کوو نه به مې خطابات شي زورور یې ملک یې خان یې سردار یې دا بل یې دا بل یې ګرد مې په اور پسې کړی یاست عزت به نه نیلاموو صحیح سلو سبا د پښتو ورځ ده پښتو به وایو پښتو به وایو پښتو به لیکو پښتو به ما او تا تر یو ځایه پر رسوو ها جدیده خبره په جدیده خبره کې به تعلیم نه پرېږدو دنیا د تعلیم د زور موبایل جوړ کړي د تعلیم د زور دا موبایل چې دی هغه جوړ کړي او ما او تا دومره پسمانده یو چې د خپل ناقص تعلیم د زور دا موبایل صحیح استعمالولی نشي وسوس په دې خبرو سر خلاص پس دا غمې اندازه سوله نن چې پښتون دومره مار خوړلې دي دومره پر شا دی وجه دا نه ده چې موږ غیرت نه لرو موږ شرم نه لرو موږ حیا نه لرو موږ سخاوت نه لرو صحیح سو دا وجه نه ده وجه دا ده موږ تعلیم نه لرو تعلیم ولې نه لرو په تعلیم کې چې موږ هر سړی پر مخ تللی دی هغه شاعر وو هغه پر سر وهلی دی هغه که په ساينس کې ډېر پر مخ هغه پر سر وهلی دی هغه په کمپیوټر کې ممتاز وو هغه پر سر وهلی دی هغه ډاکټر وو هغه پر سر وهلی هغه که وکیل هغه پر سر وهلی دی صحیح سنو دا خبر سر خلاص کړي پښتو به وایو پښتو به لیکو څومره ډېر خلک دي وګورئ دی پښتو وایي دا د اسکول د پښتنو د اسکول د هلکانو پښتو زده ده انګریزي زده ده لیکل یې هم سي ویل یې هم سي پښتو نه لیکلی سي نه ویلی سي اوس سړیه ته په چش پښتون سولې یو سړی نه خدای پیژني نه رسول پیژني نه لمونځ زکات روزه پیژني نه قران پیژني هغه زه مسلمان یم نو ته پر چش مسلمان یې یار دلته چې ته نه پښتو ویلی سي نه پښتو لیکلی سي نه پښتو وایې نه لیکي اول ته دا ولري زه پښتون یم نو پښتونوالی خدای هغه معنی چې د ازما استاد لیکو پړ چې دی هغه را پاتې شي دا زما اوس تا لیکل را پاتې شي دا زما اوس تا ویل را پاتې شي هغه نه را پاتېږي ابا داوا مې دغه کړی د موږ پښتانه یو دا رقم پښتانه ډېر دی دا خاص کیسه نه ده صحیح سلو دا رقم سرونه ډېر دی دا خاص کیسه نه ده الله پاک دې زموږ پښتنو ته هدایت وکړي الله پاک دې زموږ د پښتنو د شرم او د حیا تړی ورو تړی الله دې زموږ خوندې زموږ لونه نه را بي عزت کړي الله پاک دې هغه ورځ نه راولي چې یا زما یا ستا یا د هر مسلمان لور خور بي عزت کیږي اگر رسوا کیږي الله دې هر مسلمان وساتي الله پاک دغه ورځ موږ د پاره د کامیابی سبب وګرځي الله پاک دغه ورځ موږ د پاره د کامرانی سبب وګرځي موږ د پاره د تعلیم د زده کړې سبب وګرځي الله پاک موږ د پاره د عبرت سبب وګرځي چې یار موږ د بابا او د نکلار پرېښه ده پر بل روان یو بیا دا وایي چې زه پښتون يم زه پلانې دا خبره ختمه شوه